الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن العلماء ورثة الأنبياء. وفاق كش جو موت سدرتا نہیں ذرا، وفاق كش جو موت سدرتا نہیں ذرا، روح محمد اس کی بدن سے نکال دو. اہل حرم سے ان کی روایات چھین لو، اہل حرم سے ان کی روایات چھین لو، آہو کو مرغزار ختن سے نکال دو. اہل عرب کو دیکھ فرنگی تخیلات، اسلام کو حجاز یمن سے نکال دو. افغانیوں کی غیرت دین کا ہے یہ علاج، افغانیوں کی غیرت دین کا ہے یہ علاج، ملا کو ان کی کوہ دمن سے نکال دو. اقبال کے نفس سے ہے نالی کی آگ تیز، اقبال کے نفس سے ہے نالی کی آگ تیز، ایسے غزل سرا کو چمن سے نکال دو. درود شریف ہوا ہے، اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بعدد كل معلوم لك. قابل صد احترام علماء کرام، خصوصا شیخ الحدیث مولانا محمد صالح صاحب دامت برکاتهم العالیہ، مولانا خورشید احمد صاحب دامت برکاتهم العالیہ، دغه عظیم اداره مدرسین او شیوخ طلباء عظام فضلاء کرام او په دین مینو محترمو مسلمانانو ورونو، مخکې شیخ الحدیث حضرت مولانا محمد قاسم صاحب دامت برکاتهم العالیہ د بخاری شریف اخیری حدیث تاسو ته بیان کړو. زمانہ فکر و چې زه بیان ونه کړم، لږ جوړ غوندې هم نه مو بل ځای ته هم څه تک دی حاضری د بل ځای کې. خو شیخ الحدیث مولانا محمد صالح صاحب ویتا او که اوسو خبری خامخا، او دیخوا خورشید احمد صاحب دامت برکاتهم العالیہ دی هم پدی خبر باندی باعث شو اوسو خبری استاسو مخی تقدم. ابلیس شیطان دا زمونږ د تورو دشمن دی، او قرآن مجید کې الله تعالی مونږ ته ځای په ځای وارننګ او خبرداری راکړې ده چې دا ستاسو دشمن دی، ځان ترې بچ کړئ او دشمنی ورسره وپالئ. خدا شیطان ذریت
ده شیطان اولاد هغه سات په سات شیطان هغوی ته تعلیم ورکوي او هغه د علم د مسلمان د نیک او د صالح د مدرسې او د جومات د پټکي او د ګیري او خصوصا د پښتون د دوی مخنیوی کوي دوی بېدینۍ طرف ته راوستل غواړي په مختلفو اندازونو او طریقو باندې د دوی صفایا کوي چې دا ختم شي علامه اقبال رحمه الله یو ډېر لوی خوددار شاعر تیر شوی دی درسی نظامی ویلی وخا اوس موږ وایو درسی نظامی کنه تاسو درسی نظامی ووی درسی نظامی خو اوس ټوکړې ټوکړې کړې سي په کې پریخې نه دي خو دغه حدیث په کې پاتې دي نو اوس نور خو چې کماله بس چې څوک رساله ولیکي هغه په کې راوړي دا په دې ځای کې وایي کافیه به تینر کودا پلانه و پکی وای شرجامی به تینر کودا بوای میبزی سوک نه پیجنی صدرا نه پیجنی امور عامه و شرجمنی نه پیجنی قاضی و حمدالله نه پیجنی سلم و مولا حسن مولا جلال مرزاهد دا نه پیجنی بزید زرو علماؤنا علاوه مشرار علماؤنا علاوه کتنن دیو طالب نے تپوسو کی چې حمدالله دی ویلې دی دا ووځي دا حمدالله څوک د سړی نوم وي نو ویلې نه پیژنم چې حمدالله څوک دی کوي قاضی نو دا د زین ته ودا راځي چې چاته په اسلامي ملک کې چې کوم قاضی سره ته ځوم دی کله د انګریزي نه پس کله کوئی جج ورته وي جسټس ورته وي چیف جسټس ورته وي و د اسلامي ملک په چرتا فیصله کوونکې مولای بس هغه ته قاضی وای نو عرض مې نه کړو خبر را نه وندېږي ما شیخ صاحب ته ویلي وای زه اوس مختصر به مې خبرې کوم خو کله کله زه خبر را نه ګډوډ شي نو پینټې ته ګورم صاحب په سر خفه کېږي مو نو عرض مې درته دا کوو چې علامه اقبال رحمه الله اغه د نن د 1936 کې یو غزل لیکلی دی شیش محل کې دا غزل لیکلی دی د علامه اقبال د کتابونه هر څوک ویني خو یې خو لوستی نشي که د هغه د فارسي شاعري دې وکتله حیران به پاتې شي چې هلکه دا څنګه سره دا څنګه سره کدا هغه د اردو شاعری دی وکړه نو دا د یو غزل یو سو شعرونه مستاسو مخ کې ویلي دا غیر ترجمه در ته کوم په هغه مو کویوما بیا سلام علیکم زمون د دې دین چې څومره علما او لبا دي د صحابه کرامو نه راوړ تر قیامت پورې به ان شاء الله داغ خلق دے چی دی دا دین دا حفاظت دا پار پا مختلف شعبو کے مدارس مراکز خانقاہونا میدان دا جہاد داغ سلور غٹ شعبی دی چی پا دی کے ہر یو شعبا او پاگی کے کار کون کی آگا خلق دے چاگا سر قربانی خدا سر چا تخته کینو جفا کی دی بس گردن و پاش عارو کی کٹی ہے بر سر میدان مگر جھکی تو نہیں تو دو کوئی نہیں کہے گا جفا کی دی ظلم بکی گی ظلم بکی گی او پا عالم بکی گی او پا طالب بکی گی او پا نیک او صالح مسلمان او بندہ باندے بکی گی
خدا ده ده سر دلتا كتكيديشي خدا اختتكيديو ده ظلم مقابلة بطي ده ستاسو جنن پتكي پسرش ده منزلة ندا پده بده خشاك گيده نراوه پده بده بده شوطل پند نراوه ستاب ده پتكي پده يو يو ولكي پتا بانده اغز مواري راخي تا بانده اغز مواري راخي ستا پده سر چتبا قرباني ورکي تبا ده اولوی و ده تن ده پروان نساته ده دقت ترجماني علامه رحمه الله پده الفاظو کی کرده چه وفا ککش جو موت سے ڈرتا نہیں ذرا روح محمد اس کے بدل سے نکال دو صلی اللہ علیہ وسلم اگر خلق چه اولوی تیری تن ده تیری تکالیف تیری د دې په دې بدن کې چې کوم روح دی نو د دې روح کنکشن د آقای نامدار محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د روح سره اوی دا خلق د دې د زړونو نه هغه محبت د رسول الله وباسه هغه روح چې د هغې کنکشن دی هغه کنکشن یې کټ کا خدای یاد وساتئ دا کیدی نشي صحابه ولدي تیرې کړې وې کنه بیا لکه شیخ صاحب مخکې دا بیان ختم بخاری شریف کې وکړ نو مختصر یې وکړ د ابو هريره رضی الله تعالی عنه حالت کې دا دي چې اته ورځې ناري تیرې کړې و ایمان پرې نه بلال رضی اللہ عنہ دا غرن را غڑاون دے خپل شور تڑلی ایمان پر ہے سارخ کا تکڑے خباب رضی اللہ عنہ پس کروٹ واچو خود توحید نے انکار کرے نہ پیغمبر دے رسالت نے انکار کرے نہ نہیں دے کرے دا زمون دا پارا نمونی دی او دا زمون دا مشران دی او دا دی چویو نو دائنل تاوی چه روحی محمد اس کے بدن سے نکال دو نو تب ان اخبال روح بانده پد اخبال ظلم بانده دا محندو کا لیکن دا سی انقلاب راولا چه تا تا کما رکاوت مخی ترازی کما فتنہ مخی ترازی کم مشکل مخی ترازی چه آغا دا ایمان بزور بانده تا اخواتی زکا چی وانتم الاعلون ان کنتم مؤمنین تاسو ته الله غلبه درکې ده کېدې نشي دا فتنې به وي خدا موږ ته میراث کې ملاو دي ښه دا تکالیف دا لږې دا تندې دا سختۍ دا رکاوټونه دا موږ ته میراث کې ملاو دي زه اکثر دا خبره کومه چې زموږ دا ټول علماو دا حدیث تاسو هر چا ته معلوم دی د همیانو ته معلوم دی چې دا علما د انبیاو وارثان دي حدیث وګر دی نزول سرایم زم لکه ټیک دا په دې علم کې مونږ وارثان یو زګه دا دي وراثت دولت نه دی مال نه دی جائیداد نه دی بینک بیلنس نه دی بنگل نه دا موټر نه دی خو ګوره د دې علم په حصول کې وتا ته تکالیف مرالي صحابه او تاغری او کنه ورالي پیغمبرانو تاغری او کنه ورالي نو دا تکالیف کوم دی وارث ښا اسنه ته چې ما خو پټکه په سر کو مليانو کرا ته لاس کې خو دو مبارکي امر کا خلق را ته هارون امر واچول زبا سوسو ورا سيدم مقام ته ورا سيدم نه مقام ته ورشي دې کې شک نشتا ولګ خواري به سره مخ کې پکاري تا په دې روح په دې زړه باندې باندې لګ محنت کې ایک تبدیلی بعد تبدیلی بعد بلی سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم کی تا تر دې خبر اشاره ده تا تر دې خبر اشاره چې په دې سره مې کنه تو کچ دا غیر الله دی وزي شرک دی وزي دروغ دی وزي غلطی دی وزي چغلی دی وزي څومره کبایر دی چې هغه وزي نو چې کله دا زنه ده دغه نه خالی شو خالی شو نو بیا بسن بیا به هر تمنا دل سے رخصت ہو گئی وہی بھی مخبر ہر تمنا دل سے رخصت ہو گئی اب تو آجا اب تو خلوت ہو گئی اب تو آجا اب تو آجا
اب تو خلوت ہو گئی اے اللہ اس کو تراش یا رسول اللہ اس کو دیر تراش ذکا خلوت خالی شو دا د دنیا د خیر او د خزلو نہ ڈکو اس پاک ایک تم سے کیا محبت ہو گئی ساری دنیا سے ہی نفرت ہو گئی تب اپنے اسلام محنت کی دا اللہ و دا اللہ دا رسول محبت کو پکرا والے ساری دنیا سے ہی نفرت ہو گئی دا دنیا بچے کم لیا دیر نفرت کے ہیں ندائیو فرمائے چھے دا دی خلقو دا ضرورنا او دا دی دا بدنورنا اگا روح نرکا لکم روح کنیکشن چھے دا آقای نامدار صلی اللہ علیہ وسلم دا روح سلام خیال کوئی چھے دا سی فتنہ کی در افتار نشی دا دنیا دا سی فتنو کی در افتار نشی نا بس دا صحابہ و تاریخ زنانتا مخی تکا دا کتابونه والا ځان له ګوره مطالعه یې کوه او بیا یې ورته وویل اهلی عرب کو دې کې فرنګي تخیلات اهلی عرب کو دې کې فرنګي تخیلات اسلام کو حجاز و یمن سے نکال دو د فرنګیانو د زندګۍ د طور طریقې دا د عربو خلکو ته ښایسته د عربو خلکو داغی ستا تور طریقی دل دی شریعت خلاف تی سبر کارونا دندہ دی یہودو مشن دے داغی محنت دے داغی خواری پر تو گو لنگی تی گوز کنو بطلون واروا چاو کنو کولے درون کمیسی تی گوز کنو بونڈے واروا چاو کنو پٹکے تی گوز کنو نرومالی والی تش پسر واروا چاو کنو دا جب اگر خلق کنو یا ساتھی دا عربو با تو کمزوری نظر نگوری عربو دوا تو کمزوری نظر نگوری او خیر گیرہ کو کولی شو کنا زبا خرشید مولی سیب تا پا کمزوری و پس پک نظر نگورا کو ایک دوست میں دینو گیرہ کو با دی پوم کنا چیارے کتا کار دی سو شیخ سالی سیب تا گیرہ با کولی شما نو دا عربو نگا من گیرہ کو چتاسو دا فیرنگیانو دا انگریزانو اگر طور طریقی ولی خپلی کلی نن حقا مقام ما تیو ذر چیو کسو بھی ویسر با دا دین خود عرب انا را لگے کنا نویل تخلق اسی عرب ادری او دا رفع یدین کی لاسو دا اوچا دشکتا او لاس کو دیر دیوان دکلی نو آگا آمی سڑو ما ورته وی اوسته راغلی دیندار نه راغلی اوسته راغلی یو مرګره مې خوا کې ناشته محمد رحمان مونږ شه بیا را سره راغلی په حرم شریف کې ناشته چا دې موبایل مې چا دې موبایل کوم ځای کې خو دې په دې ځای کې مې خو دې زو زو ما دا هو کاغذ دې وی چې راځي موبایل مې اوسته عرب کمزورتیا غانې په کې ولی رالی فرنگیان و طاقه طریقیخ اگر خبری و شیطان خیستا کری فرنگیان و محنتو کو یهود و محنتو کو نو دی طاقه و طریقی خیستا کو سو چلو کا اسلام و حجاز و یمن سے نکال کامل اسلام سمر شعائر دیال تکی کعبی مبارک تبو طول حرم شریف من دخلہو کانا آمنا من دخلہو کانا آمنا اگا مقامات دی مدینہ منورہ اگا مقدس مقامات دی زیو کارو حج لکھ لے مدینہ کرومری لکھ نو نا پی او سڑی یہ رجیت کا مقدس مقامات ہوگی ما تا دعا ہوگا میں اپنے دے بیو کنے باس آتا کو ڈیران ہم مقدس دے اہو دا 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 حرم کو پیشو مقدس دے دا خدے بندہ هر دغا مقدس مقامات راشنن گورا سرطور سری جنہ کئی دکی درسی حرم شریف کی سرطور سری جنہ کئی درسی او دا مختلف و منکنو چی کم خالق را لی داری لباس پیٹ شد دا دوڑا دے پرتو گی او بولدے کمیس اللہ اکبر شیخیت سے بچہ اگر تپوس کرو اگر ہم تو سیدھا سمام ہوں دی
وقيش يعني ذي بيجا ترى تبيش ذي تجاب الدنيا نسي أبو سعيد هذا بس يمون كي بيمو هذا كم وسقي كم جارو سوار بس يدار من مني لكن أنا كأقول أنا برد جورا أنا أحكالي كان ده أنا زرعت كي بس يدار بري من سند زي أقام نسكت كجاب وطلع وتكلم جاو تبيش كي دام ملاقي كم نيرو يا ملان ده فان غريز إيطالي نكاد من سكنا غريزان يوكو بار حال جاو تزين كجاو تزين بورتو ما تقريرو كرو داغا سكول چې کوم دی یونیفارم دا غي جامې نه دی لباس وردی اګه پتلونو او دا بونډې کمیس شارت نو ما او په دې تقریر کې دا خبره وکړه چې زړه دې پرنسپل صاحب او د دې سکول د چلوونکو خدمت کې او درخواست کومه چې له دې لکانو نه دا پتلون لږ کې ښکلې پردو ورته واشي سپینې جامې ولې کمیس کو غټ کمیس چې دی پکې پټي دے پکے پائے عزت یا اس پینے ٹو پائی تو لو تا بسر کی کہا تھا وہ پتہ تری کی میں اس تو کہہ رہا اس تو چیم سے نا پرنسپل سے ماں تو یہ رجی تا ہوں پہ شرمونو شرمونو میں ہوا لیا بس کنزل اکر بھی تقریر کی میں نے کہا بھی چیدہ پتلو نو میں داکھ تا چیدہ وارا پہ شرمونو شرمونو عزت کو اتنا زب تا سو تیلا منو چیتا ہوئی زی پہ راکھ کرتا ہوں ماں کو تیلا ہوئی چیدوڑا جوڑا ناقیخ کاری نو دا کو پٹر کئی अरे कबाट में वेली कहाँ में वेली? उस पब्लिक स्कूल वाले को चेता पके ना सिर्फ इमारत कार रख रहे हैं। इन्हें मुझे बहुत प्रोग ना दे। नुमाता तो आज कब? चेवे फरमाए अहले हरा अहले अरब को दे के फरंगी तखयुला इस्लाम को हिजाब यमन से निकाल। उस उगोरा अलसनन सहालत के दर منذ او دا او دس او دا لوجه او دا حج او دا زکا دا سی خلق شتره دا سی خلق دو هزار پنج که مو حج تلیو دا شیخ صالح سید دی هم زخول اک مخی تلیو ما التا زمای او دوست نو التا پا هر مانزه پا وقت جنازی حرم شکل تولی جنازی روی کل لس کل اتر کل بینزر کل دیری کل لگی نو زما دوست ما ته وویل چې دلته ځي یو مړی شوی و نو هغې حرم شریف ته راوړ وی چې دې حرم شریف دروازې ته یې د باب ملک فهد یاد کړ یا باب ملک عبدالعزیز یاد کړ وی چې دغې ته څنګه رانږدې شو وی دې کټ به په شا زور کړو لکه څوک چې د دې تر نه ټیلې ورکړي دې کټ به په شا ځي سړو به دې خوا وړو او کټ به په شا زور کړو ای پوه شو دا خو سوچل دی نوی باری که خواهد او ورل دا حرم علماء امامان حضرات خیشتا خکل خلق قیمتی سو در سیبا و نور چکم دا غیر دا علماء دی اغیر تیوی سیلا قصد جی چل دی واقعات دی وی تاسوی دا بی بی نتا پوسو دی چه دا دست دا سی عملو چوس حرام تیر دن نخوری نکری دی وی اگر بی بی نا چه معلومات اکڑا نو اگه ورطوی چه ده ده شپیتا او یا کالا عمر تیر شوه ده خود ده چرتا ده حرم پا ده دروازه دن نده ده ورد حج و عمره خود دویا خبره ده خود ده ده حرم پا ده دروازه بن دن نده ورد ده وی سو ده سه ورده جده که بار که چه سوک جنازه او بیو و جنت معلا کی مخاطب ہو چھتا بدلے کم لری مقبری ہے اس غیر دے اہلیت نے لے دا خبر دا اہلی عرب کو دے کے فرنگی تخیلات اسلام کو حجاز و یمن سے نکال دو تد حرم کو خوا کی اسے گی اللہ جو سو کلار چی کرنے تو خود ایشان دے بھی اختیار جڑا ہوا تھا اور ما تری دن نتاسو کی ممدہ صحادیان دے عمرے والا چاہ تب سن لے جڑا ہوں زمانی قسم ہی دسے خلق میں لیدر ہے چھے خرشید مولی سے ابلاس پور تکڑی دعا واری جاری صالح مولی سے اللہ سپور تکڑی دعا کی یو جاری او عرب ور پوری خان بیش عرب ور پوری نامہ لیدری پر خل اس طرح ہوں عرب ور پوری خان اللہ اکبر دعا خبر ہے اسلام کو حجاز و یمن سے نکال دو بیا
اهل حرم سے ان کی روایات چین لو آہو کم اور غزار خطن سے نکال لو دا حرم خلق چکم لی دا خدمتگار خلق لی اسم شتا او دی مہمان نواز خلق لی دا دیر روادار خلق لی وداد دی دا جذبہ دا دی نواز لی اهل حرم سے ان کی دا دی روایات دا دی چبائی د شرک د زمانه نه چا به زمزم خلکو له ورکوو چا به وله ډوډۍ ورکوله چا به ورله ځای شکل او پرده د سر سوری به وله ورکوو نو دا جذبه اوس هم په ډېرو خلکو کې شته روغې روغې کلیرۍ د خوراکونو راوستي د اوبو او د شربتونو او د څه او د څه دا ورکوي دا په کوشش وکړئ دام کې واخلئ خو لا یې ته نه دي اخیستي الحمدلله دی ته لا اوسه پورې نه دي اخیستي ښه او اخیری ٹکے چا غستاسو دا پارا ویمنو آگا دارے چے افغانیوں کی غیرت دی کا ہے یہ علاج ملا کو ان کے کوہو دمن سے نکال لو دا پختون چے دیر بیلماز ہم دے خوکہ دنامو سے رسالت سے خبر اوش و دے قرزان قربانی کن قربانی وائے ٹھیک نہ کہنا کچا په بار ملک کې قران به د وی وکړه نو په میډیا ور پسې دې کنځلې کوي کنه کوي خیره ور پسې کوي کنه کوي دا د پښتون چې ډیر کمزورې مسلمان دي ډیر کمزورې دي د سینې چې ټول د لکه هغه کمزورې ده چې هغه په رسول الله سر قربانی هغه په دین اسلام سر قربانی ولی تاسو نه لیدل د کمی زمانی نه چې دا غټ مرده خلک چا مردار کړی دی نو هغه به ډېر کمزورې سړی هغه ډېر یعنی یو امی سړی به ی انپړ سړی وي تاسو خیال کرا نو د پښتون دله چې د ایمان د دین هغه غیرت لري کې نو یو دران پکې پیدا کا د ده او د ملا په منځ کې ټسل راوړه د ده او د ملا په منځ کې تسل راولا اختلاف راولا دا تفرقا راولا دا مولیان پی نظر کا ملا کو ان کے کوہ دمن سے نکال دو کپا میدان علا تکیمی نو دا ملا خلاف ورطا میدان خیستا کا ملا ورطا بدنام کا ملا ورطا بدنام کا او کپا غریدہ علا تکی نو ملا ورطا بدنام کا نن ملا بدنام شوی علی کنے دے بدنام یعنی خلق کوشش محنت شروع دے کنے دے شروع دا پٹکے کو عام خلق نے پسری دا شو پسری لگا ملائی پسری دا پٹکی گورے لگ نکے دا غٹ اگیر سوک پلی عام مسلمان آنے کو شکر دے الحمدللہ خوچہ تا یاو مولا بتا دے سی لیتے لے چیاگا کلین شیو کرے اسی مولا کو نشتا گیا نشتا دا درانی او کولی جامی سوکا ہوندی ملایا ہوں داور کا بدنام تھا دا دسر دشمنی پیدا تھا مڑا کچھ گیری والا ہی کنا دا منیان من پیجن مکتما حضور دی مڑا دا جڑیر خسرنی ہوتا کتا ہوں منگے پیجن مکتما حضور دی او چھ بے حیائی نو ادا دیر غدار قوم دے دا منیان دسری دیر غدار قوم دے دیر ناپوہ قوم دے دا خودے بندہ ستا پا دی خپل ملک کی تعلیم صرف انگریزی تعلیم پہ ویلے کی میں ٹرکی کڑے ایف سی کڑی بی اے بی سی کڑی ایم ایم سی کڑی ایم فیلی کڑی پی ایچ ڈی کڑی نو دغه ته تعلیم یافته ویلې کیږي خو صالح مولوی صاحب تا داغی کا غزا تو کی تعلیم یافتہ نے ویلے کی خورشید مولوی صاحب تا داغی کا پا قانون کی تعلیم یافتہ نے ویلے کی حالانکہ علم دا دے اخو کسب دے اخو فن دے اگر اخو ہنر دے لیکن واری ترکانی شو انگریزی پا کس جب ازدہ کی گی مسئلہ کو جب اگر لینگویج دے میتس پا کس دکی حساب کتاب
فيزيكس بقز دقيقة إنه فيزيكس وسم ده تبي يمكن يا ده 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 نبيو الصدرات ده ما ده فيزيكس كتابه ده الطبيعيات وتو كيمياء وكيمستري خزم ده تبي مخوان تك يا لا أغيا كت تعليمي وزمانية تنا استانا زمان من تقدير المشكلة استانا زمان فلسفة دير المشكلة استانا زمان بيولوجي دير المشكلة حياة الحيوان انت تنمو ريدر تاخذ بوي مليان انا ما زين تاخذ بوي مليان يا شو صار يا بوي زوجي لا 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 يا بوي تاخذ تقول يا بوي لا ما خام خير ده كده تعب فزلام تقول يا مدرك كشغان دلو خفتي جمال دا حياة الحيوان دا بيان جيرا خو زمان نمونا دا كتاب زمان استلاح هذا دا عربي دا او يالك استا استلاح دا سشيرا دا چالا دا انگريزي انگريزي دا انگلش وس انگلش خوية وجبا دا صدقا خير سما دا خبر را خو دا دا تهذيب دا انگلش مزبطا دا يو تحريك روان دي دا يو فتنة روان دا چه مولا کو ان کے کوحو دا منسے نکال دو علماء لرکے نا مدر کوئی دا علماء ملگتیا ہوکے علماء تراشی قسم دے سرزر بدر نجوشی قسم دے لال جواہرات بدر نجوشی دا بچی چی نم بھی دا پڑتی پسر شو شپاگت کالا لس کالا دی محنت اگو دا غٹا زی موالی دی پا دی سر باندی راگلا دا گلونا دا منور چہری دا خود دین سر باندی سر دا علم سر و دا علماء من دلتیا بکو کنا دا واس سیدا نه دا ان سیگنل کټ شو ماشاءالله الله پاک دې دا جذبستا سو په خپل دربار کې قبول کړي نو دا ملګرتیا به په دې کې چې دې مدرسې لگا نه دې پیسې ورکړي اوس په سیگنل نورم کټ کیږي سجل بکه زنانا خویل دیشی کمدی هم دا خبر آوا ہوئی دا دی مدرسی سر آوا مالی تعاون کوئی مالی تعاون پی جنے اے روپای باور دا مالی تعاون دا عربی جبی لفظ دے نو خیر میں کتا سو پی نکوئی گئی نو سجل با کوئی ہے لکا روپای روپای پی جنے کنے روپای بازر جی تا دلو سو روپای نوٹ رہ جلتے ہو خرجی مسجد دا بچے اندھا کے والا ہاں ٹھیک رہا ان شاء الله ان شاء الله الله يرحمك الله وخير دي خير دا تکالیف چې بګنی لا مدرسه او مدرسه نه او دې مولا ته چې سختي مخه د نړۍ زیاد مولا او مولا نه دا شي بلا دې دا وکوتونه برازي دا مشکلات برازي دا پریشانی برازي خو ما دا ته ابتدا کې ویل چې ته به ورته دا سر نه کته کې تب وہ تد سیسا پیلائی ہوئی دیوار پشان کے کہ انہم بنیان مرسوس اشداؤ علی الکفار رحمہ و بینہم دا صفات دلان کی پیدا نو دا پیسو دا نقد و پیسو تعاون بکوئی انہا مولی سے کوئی ویدا بینڈنگ منگا بستے ہو کو پیسی انہوں نے پورے شیوی نہ آگئے اگر آنا بان کر اس داخل کی نظر تصور پر تکلیف کی ناستے جوخ ناستے چدا آگلے پورے ویلے سمرا خوان بے کورے نو د دې سره به تعاون کوي او دا رنګه محبت به د علماو سره کوي خدمت به د علماو کوي او دا خپل بچی ورته راولېږي چې دا خپل بچی د دې رضلا ګورو نه جوړ کی بس نور خبره ختمو ما خو اخیری د یو ټکی درته وایم چې اقبال کې نفس هلالی کی حالت ایس ایسی غزل سرا کو چمن سے نکال دو ایسی غزل سرا کو چمن سے نکال دو که خب کمی خبری چیز کو ما نو آگا دیلی نبازی کسی چی پچا بانی بدی لگی لہذا ایسے غزل سرا کو چون سے نکال دو و آخر نام